افغانان سره په کاروبار عمومي کاروبار په ټپه درولې ده مشکلات دي ستونزې دي چې بانک نه دکانداریان یې کاروبار مشکلات هر څه ټول هم ورسته زور رسېږي نو بانکونه بند ډېر خاطر موږ غوښتنه کوو د خپل حکومت نه چې بانکونه زر تر زره خلاص کړي د خلکو مشکلات نظر کې ونیسي او خلک ډېر اقتصادي ستونزې لري او نشي کولی چې د خپل څلورمه ورځ کېږي چې راځم دغه بانک هر بانک باندې ګرځم او خپلې شخصي پیسې مې بندې دي هغه ماته باید راکړي کور کې غوړي نشته اوړه نشته یو شی نشته دا ټول فارم راغلي ولاړ دي دوی باخر څه کوي